قدرمنو عزتمنو په پښتو پښتنو مینو سلام مې ومنه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا یو زوړ غزل دی. لاره کې خرنډ شي د سیالۍ کوڅه کې، لاره کې خرنډ شي د سیالۍ کوڅه کې، رقیب زما د لیونۍ کوڅه کې، لاره کې خرنډ شي د سیالۍ کوڅه کې، رقیب زما د لیونۍ کوڅه کې، او خیرات د وصل به ضرور را کوي، خیرات د وصل به ضرور را کوي، ما غوړولې د جولې کوڅه کې، او پښتنې پټ مخزي په شا نه ګوري، پښتنې پټ مخزي په شا نه ګوري، زلمی دې نه کوي مستۍ کوڅه کې، پښتنې پټ مخزي په شا نه ګوري، زلمی دې نه کوي مستۍ کوڅه کې، او ما په نازونو ادا وپېژنده چې شوله، ما په نازونو ادا وپېژنده چې شوه امزولو نه روستی کوڅه کې، ما په نازونو ادا وپېژنده چې شوه امزولو نه روستی کوڅه کې، او هغې ته نور سپېره په څه ووایم، هغې ته نور سپېره په څه ووایم، د چا چې خر ګوټ شي پردی کوڅه کې، هغې ته نور سپېره په څه ووایم، د چا چې خر ګوټ شي پردی کوڅه کې، او په جارایي لار کابیزان دي واړه، په جارایي لار کابیزان دي واړه، نن یې کړې جوړې کوټنۍ کوڅه کې، په جارایي لار کابیزان دي واړه، نن یې کړې جوړې کوټنۍ کوڅه کې، او د ازادۍ په معنا پوی غمګین دی، د ازادۍ په معنا پوی غمګین دی، ځکه وباسي ستومانۍ کوڅه کې. ډېره مننه، په الله مې سپارلې. ښاد او آباد اوسئ.